بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم. نئی ویډیو خاص کر دا مرګرو د لپاره دا کم چې بار بار میسیجز یا کمنټس کوي چې یار موږ ته څنګه پته لګي چې په یو پروډکټ کې دنه زموږ کمپټیټیو سیلرز څومره دي. ټیک ده، یا دا هم وایي بعض کسان چې یار موږ ته څنګه پته لګي چې دا پروډکټ زموږ د میاشتې دومره خرڅيږي د یو کس نه چې دا موږ دومره ولګو دا نه سیوا و نه لګو چې بیا به باندې کم د سټوریج فیسز چې هغه باندې راځي. نو دا هغه لپاره د ټول اول راځو کمپټیټیو سیلر ته چې یار کمپټیټیو سیلرز موږ څنګه په یو پروډکټ کې معلومو. دا یو پروډکټ ما راغسته رندم یو پروډکټ دی په دې کې څه کمپټیټیو سیلرز معلومو خپل چې په دې پروډکټ کې زما سره څومره کمپټیټیو سیلرز موجود دي. صحیح ده، نو د هغه لپاره د ټول اول تاسو څه کار وکړئ چې را بشي لاندې دلته کې په دې کې به د رائټ سایډ ته وګورئ لګ لاندې براشي نیو یو آپشن به درکړئ په دې کې دا وګورئ دا نیو به تاسو کلیک کړئ. په دې نیو باندې به تاسو کلیک کړئ. کله تاسو په نیو باندې کلیک کوئ نو د انټرفیس په تاسو ته کولاو شي وړ کې شاند ټیک ته دی رائټ سایډ ته. نو په دې کې وس تاسو وګورئ د پټاپ باندې چې کوم سیلر دی صحیح شو دا بیک دا کوم آیکن چې دی دا پکچر چې دی ورسره ورکړی دی دا دې مطلب دا چې په دې ټایم کې بوکس درته میلاو دی. نو دا وګورئ چې دا اف بی اس سیلر دی کې اف بی ام سیلر دی. نو دا تاسو د دې ځینې کته شي سیمور باندې کلیک کړئ تاسو د دې پروډکټ د دې سیلر انفارمیشن درکې چې دا اف بی اس سیلر دی کې اف بی ام سیلر دی د دې ځګینه سولډ بای خرڅي دی او شیپینګ یې څوک امازون کوي مطلب چې دا اف بی اس سیلر دی. که فرض کړه د ای آی سی مارکیټ خرڅو هم او د ای آی سی مارکیټ ول شیپینګ هم کو نو بیا به تاسو اف بی ام سیلر وو. نو دا اف بی اس سیلر دی. دا شان ډیر شي اف بی اس سیلرز وبکیم ناسي اف بی ام سیلرز وبکیم ناسي. نو ټول اول خو دمګه اف بی ام سیلر چې دی هغه تل لري کو د دې ځګنه چې موږ وایو چې هم د صرف اف بی اس سیلر پاتې شي. دا د لپاره به تاسو راشي دلته کې به فلټر دا آیکن نه په دې باندې کلیک کړئ. چې کله تاسو په دې باندې کلیک کوئ په دې کې به دوه فلټر تاسو ولګوئ، یو به کې نیو فلټر ولګوئ یو به کې پرایم فلټر ولګوئ. دا شو پرایم فلټر and دا شو دا یو نیو فلټر. صحیح، دا دوه فلټر به تاسو اپلای کوئ په دې باندې. چې کله تاسو دا دوه فلټر اپلای کړئ د دې څخه به اف بی ام سیلر چې دی هغه سیټ شي وو ووزي دی. اوس به تاسو راشي وګورئ دا کوم چې بای باکس سیلر دی بای باکس چې کوم پرایس دی 36.98 د دې سره به تاسو پلس کې 5% دا چې کوم ویلیو راغله دا غینه بل لاندې سیلرز ګورئ چې څومره دی هغه ویلیو نه لاندې څومره سیلرز دا به تاسو څومره سیلرز پرایس د دغه نه کم راغی تاسو چې دې سره 5% پلس کې هغه تاسو کمپټیټیو سیلرز دي. څنګه به معلومه وګورئ 36.98 دغه 36.98 پر واخلې په دې کې دا ماینس کې 36.98 plus 5% and now equal to so 38.82. اوس وګورئ چې په دې لیسټینګ کې کم سیلر پرایس د 38.82 نه کم وي دا به زموږ کمپټیټیو سیلرز دي. یو طریقه دا شو. بل دا تاسو په سٹاک باندې هم کته شي ګورئ ور سره چې مطلب د کم کم سیر سره سٹاک اویلیبل دی او هغه پرایس چې 38.82 نه کم دی مطلب تقریبا زموږ کمپټیټیو سیلر دی. وزه 38.82 نه په کته باندې سیلر چې د بدیسي کې ګورم تاسو براشي دلته کلیک کوئ ګورئ یو خدا شو الریډي تاسو سره دا راغی دا سیلر دی. بل راځي یو دا سیلر شو دو شو د دې وخت 3 سلور 5 شو 5 38.96 نه دا ټول به کم دی مطلب 5 دا شو صحیح شو دا 5 پاکستان کمپټیټیو سیلر شول. صحیح، دا ځان سره یاد ساتئ چې په دې پروډکټ کې زموږ کمپټیټیو سیلر څومره دي 5 کمپټیټیو سیلرز دي. اوس دا شانتي کې ها یو خبره بل په دې کې تاسو وګورئ چې فرض کا دا اف بی ام سیلر دا بای باکس اف بی ام سیلر ته ملاو نو په هغه کنډیشن کې بیا موږ څه کوو هغه کنډیشن کې موږ د څه کوو چې بیا د اف بی ام پرایس نه راخلو. اف بی ام پرایس چې یا ډیر زیات هاي یا ډیر زیات کم دی اف بی ام سیلرز په نسبت باندې نو هغه کې موږ دا غي میچینګ نشو کولای نو د څه کار وکړو چې را به شو دلته کې کی پاته پکی پاکي بای باکس راشي کی پاتره شي بای باکس سټیټسټیک راشي بای باکس سټیټسټیک کې تاسو دا کرنٹ 30 کې به پاتې کې تاسو دغه راشي دا برولې دغه یس. اوس په دې کې وګورئ چې کم اف بی اس سره د ټولو اخر بای باکس ملاوي. صحیح ده، اخر خو به اف بی ام سره ملاوي خو اف بی ام نه اف بی اس سره خبره کوم چې کم اف بی اس سره د ټولو نږدې مطلب ریسنت بای باکس ملاوي اغ اف بی اس سره به تاسو وګورئ په دې کې په نیو کې او داغه پرایس پر واخلې دا غي سره به 5% پلس کې او بیا به دا غي نه لاندې پرایس ولا سیلر چې دی هغه ګورئ هغه تاسو کمپټیټیو سیلرز دي. لکه فار ایگزامپل دا اف بی ام سره د جست ناو دی واز فار ایگزامپل دلته خو اف بی دی خو لیټ سپوز دا الته کې اف بی ام ته ملاو دی سره نو اوس بس چل کوم مزه اوس په دې کې ګورم چې یاره ریسنټلی چاته ملاو دی ته 12 ډیز اگو ملاو دی ته 20 ډیز اگو ملاو دی دا اف بی ام سیلر دی د سره امکان شته دا 1 ډے اگو ملاو دی. صحیح، نو آی تھنک چې دا 1 ډے اگو ولا چې دی دا ریسنٹ سیلر دی نو مثلا هولسیلر ایزد. اوس به تاسو راشي په دې لیسټینګ کې به هولسیلر ایزد وګورئ دلته به دې نیو باندې کلیک کړئ به دغه سیلرز کې به تاسو فلټرې لګولي هغه خپل فلټرې به باندې ولګوي دلته کې بیا لري شي دی. صحیح ده، and now check the wholesaler exit
دا وګورئ هولسیلر ایز اټ د 36.98 نو بیا به تاسو څه کوئ که فرض کا اف بی ان ته بای باکس ملاو نو بیا به تاسو کوم چې اخر کې بای باکس کم اف بی سیلر ته ملاو د هغه د پرایس سره به 5% پلس کوئ دا هغه نه به فقط سیلر چې دی هغه ګورئ بس تاسو کمپټیټیو سیلرز دي خو چې سٹاک ورسره اویلیبل دي ښه بل خبره وکړه دا چې په دې کې موږ دا 5% ولې پلس کوو 5% موږ ځکه پلس کوو په روان وخت کې چرته کې یو سیلر خپل پرایس 5% راکم کینو مطلب هغه به الریډي موږ خپل کمپټیشن کې اغستې نو هغه هیڅ مسله نشته صحیح نو دا کمپټیټیو سیلرز په دې کې سو 5 پکې کمپټیټیو سیلرز وو ټیک شو دغه شانتي دا خو شو کمپټیټیو سیلرز موږ ته پته ولګي چې او په دې کې موږ کمپټیشن راتلی شي د 5 سیلر سره اوس که فرض کا دغه 38.96 نه په بره باندې پرایس وو د کوم سیلرز نو هغه بیا زموږ کمپټیټیو سیلرز نه دي مطلب په پرایس کې بیا زموږ سره کمپټیشن نشي کولای اوس په دغه شانتي کې موږ سیل اکوئټي ګورو چې را کمپټیټیو سیلرز باندې خو موږ اوس موږ دا ګورو چې موږ له څومره پروډکټ اغستل پکار دي چې په یو میاشت کې هغه زموږ خرڅ شي نو دې ته وایي سیل اکوئټي به څنګه معلومو سیل اکوئټي مطلب دا دی چې موږ به میاشت لپاره څومره سټاک لګو چې یاره زموږ په میاشت کې د یو سیلر نه څومره پروډکټ خرڅېږي د هغې لپاره به تاسو د ټول اول پکار چې کمپټیټیو سیلرز معلوم کړئ هغه طریقه تاسو زده کړه کمپټیټیو سیلرز معلومولی شئ د هغې نه بس تاسو کوئ بیا منتلی سیل راوباسئ چې منتلی سیل تاسو راوویستو دغه منتلی سیل به راواخلئ دا به ډیوایډ کړئ په دې کمپټیټیو سیلرز خو د دې کمپټیټیو سیلرز سره به 1 پلس کوئ هغه 1 به ورسره څوک پلس کوئ ځان به ورسره پلس کوئ مطلب تاسو به هم په دې کې خرڅول کوئ نو اوس دا 5 دی نو زه چې منتلی سیل راخلم په 5 پیسې ډیوایډ کوم خو په 5 پلس 1 په 6 پیسې ډیوایډ کوم ولې 1 مو سره ځان پلس کوم اوس زه ګورم د دې پروډکټ زه د دې پروډکټ سیل اکوئټي راوباسم دا کټ کړئ منتلی سیل معلوم کړئ منتلی سیل به څنګه معلوموي دا ایزي طریقه ده ما الریډي تاسو ته ایکسپلین کړې ده په دې کې به راشئ پروډکټ ډیټیل ته د 90 ډیز ایوریج بي اس ار چې دی دا به کاپي کړئ کنټرول سی کیټګري به وګورئ چې په کوم کیټګري کې دی روټ کیټګري کې دی ګروسري اینډ ګورنمنت فود دلته به یې ورکړي دي نو را به شئ اف بي اي ټول کټ ته ګروسري اینډ ګورنمنت فود په دې کې به دا کنټرول وی پیسټ پکې اینډ گو په گو باندې وکړئ کړئ نو دا وګورئ تاسو ته چې 3 یونټه پر ډے خرڅيږي اوس چې د لمغه په ډیلی سیل شو اوس یو لمغه په 30 کې ملټیپلای ورکړو مطلب 90 شو 3 چې په 30 کې ملټیپلای ورکړي 90 د دې منتلی سیل شو نو 90 به موږ راوخلو او په کمپټیټیو سیلرز باندې به ډیوایډ کو کمپټیټیو سیلرز هم سره سو 5 یو نو سره ځان 5 and plus 1 ځکه پلس کوم چې تاسو ته پته ولګي تاسو شو 6 سیلرز باندې وځ د 90 ډیوایډ کوم صحیح 90 راوخلې and divide by 6 and is equal to د دې مطلب دا دی چې دا پروډکټ د یو سیلر نه 15 یونټه پر منث خرڅېدی شي نو موږ به څه کوو 15 یونټ به راخلو هغه به لګو دا خو ډېر کم دی دومره چې نو موږ دومره په هغې کې کار نه کوو سیل اکوئټي بیا ډیپینډ کوي په پروفیټ باندې چې مطلب ستا په پروډکټ کې پروفیټ څومره دی نیټ پروفیټ څومره دی پروفیټ مارجن څومره دی په هغې باندې ډیپینډ کوي هغه یو جدا طریقه ده صحیح اوس مطلب دا موږ معلوم کړو چې یاره 15 یونټ چې دی دا موږ پر منث خرڅولی شو نو موږ له پکار ده چې د 15 نه لږ څه واخلو خو داسې نه کوو چې یاره د 15 په ځای باندې موږ 100 دانې واخلو یا 50 یونټ واخلو هغه ولګو د هغې نه ځکه موږ داسې نه کوو چې بیا به زموږ دغه پروډکټ نه خرڅېږي په باندې به د سټوریج فیس چې دی هغه ایکسټرا ځای به موږ خپل جیب ورکوو صحیح نو دا و کمپټیټیو سیلرز اینډ سیل اکوئټي په کمپټیټیو سیلر به امید لرم پوه شوي په سیل اکوئټي به هم پوه شوي که بیا هم څوک نه پوه شوي ما ته پرسنل کې میسج وکړئ یا مطلب لاندې په دې کې کمنټ په دې ویډیو باندې کمنټ وکړئ هغې کې به زه په ډیټیل باندې تاسو نور هم پوه کړم تھینک یو سو مچ الله حافظ